I am so happy for you. زه ستا د پاره ډیر خوشاله یم. زه ستا د پاره ډیر خوشاله یم. This is so exciting. دا ډیر زړه پارونکی دی. دا ډیر زړه پارونکی دی. What actually is going to happen? په اصل کې څه کېدو والدي. په اصل کې څه کېدو والدي. He is my best friend. هغه زما ډیر ښه ملګری دی. هغه زما ډیر ښه ملګری دی. At least I am prepared. کم نه کم زه خو چمتو یم. کم نه کم زه خو چمتو یم. Are you upset? آیا ته خفه یې؟ آیا ته خفه یې؟ This is my fault. دا زما غلطی ده. دا زما غلطی ده. I wasn't clear. زه نه وم پوه شوی. زه نه وم پوه شوی. I am really sorry. زه ډیره بخښنه غواړم. زه ډیره بخښنه غواړم. There is absolutely no rush. بالکل تادی نشته. بالکل تادی نشته. Where did you get these? دا تا تا کوم ځای میلاو شو. دا تا تا کوم ځای میلاو شو. I made them. دغه ما جوړ کړو. دغه ما جوړ کړو. That is so yummy. دغه ډیر خوندور دی. دغه ډیر خوندور دی. Don't thank me. زما مننه مکوه. زما مننه مکوه. You won't do anything stupid. ته به هیڅ احمقتوب نه کوې. ته به هیڅ احمقتوب نه کوې. This is just hopeless. دا صرف ناهیلي ده. دا صرف ناهیلي ده. You can live with me. ته ما سره اوسېدی شي. ته ما سره اوسېدی شي. You have just saved me. تا وزه ژغورلی یم. تا وزه ژغورلی یم. You are my hero. ته زما اتل یې. ته زما اتل یې. The worst day. ډیره بده ورځ. ډیره بده ورځ. It's going to be weird. دا عجیبه کېدو والا دی. دا عجیبه کېدو والا دی. Why would it be weird? دا به ولې عجیبه یي. دا به ولې عجیبه یي. It's not a problem. دا څه کشاله نه ده. دا څه کشاله نه ده. That would be great. دا به ډیر ښه یي. دا به ډیر ښه یي. What am I doing? زه څه کوم. زه څه کوم. Everybody has to help. ټولو له کومک کول دي. ټولو له کومک کول دي. You can help. ته کومک کولی شي. ته کومک کولی شي. I have plans. زه تدبیرونه لرم. زه تدبیرونه لرم. I'm just really sad. زه رښتیا سره خفه یم. زه رښتیا سره خفه یم. I am leaving. زه ځم. زه ځم. You can go first. تاسو اول تلی شئ.
تاسو اول تلی شئ. It worked. دې کار وکړو. دې کار وکړو. No one said. هیڅوک خفه نه دی. هیڅوک خفه نه دی. I call her. ما هغې ته فون وکړو. ما هغې ته فون وکړو. I am unpacking. زه سپړم. زه سپړم. I'm not moving. زه خوځم نه. زه خوځم نه. What else you got? تا ته نور څه په لاس راغلو. تا ته نور څه په لاس راغلو. This is ridiculous. دا د خندا وړ دی. دا د خندا وړ دی. Allow me. ما له اجازه راکړه. ما له اجازه راکړه. Enjoy yourself. مزې کوه. مزې کوه. I feel much better. زه ښهوالی محسوسوم. زه ښهوالی محسوسوم. I didn't get you anything. ما ته له هیڅ نه دي راوړي. ما ته له هیڅ نه دي راوړي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.